مردان تحصیل رستم گورنمنٹ میڈل سکول بادام کے 1300 کالو راسے دو استاذانو کمی دے پنہ استاذانو کے صرف دو استاذان سکول کے موجود دی چلوجے دا سکول دا معشومان و سباون پتیار کے دے زایو اولس او دا سکول معشومان دا حکومت او دا محکمہ تعلیم چارواکونا دا استاذانو دا تعینات غختن کوی خاص کر تعلیم ایڈیو سیتا چې دا پوره پوره سٹافر کې زمونږ بچو وخت باقی کی نن سبا دې منګ خپل یو یو بچی ته سوچ کو چې منګ خپل یو بچی باندې څومره خرچ کو کو چې سرکاري نشي نو مونږ خواس کو دلې پرویټ سو وخت د پاره ملګری ور کې استادان چې دې بچو دا وخت نه ځای کیږي او زمونږ د پسمند علاقه زمونږ د سکول د مقام اغزو معیار ته بیا ورسې زمانم تاریخ تے زو پا گورنمنٹ میڈل سکول بادام کی سبق ہوئے مونگ تا دو استازانو ڈیر کمی دی کو مونگ لا چرتا حکومت نور استازان ناکلو نمونگ با ڈیر خخ کلی تعلیم حاصل کو دا حکومت لا علاقہ تعلیمی ایمرجنسی او ہر بچہ سکول میں نارے دا وقت غلط ثابت شوئے کلچے دا سرکاری سکولونو داخل ہوئی د گورنمنٹ میڈل سکول بادام پشان په تحصیلی رستم کې ډیر داسې سکولونه نن هم موجود دي چې هلته د استادانو کمی دی کچرې حکومت د استادانو دا کمی پوره کړو د دې ماشومانو سباون به روښانه شي د کیمرامین عامر خان سره عزیر نعماني خیبر نیوز رستم مردان